Agora faz a batista. Tocha! Tocha! E eu não sou o Imato Rami, já que Jesus pare Chagas. Kiss. Yunus Quran ya, kasi ya ka? Quran. Si ya ka? Quran. Kasi si chata mukamal ya di shasu. Chata pe pe chemistry chata ya da. Ne ji. Mukamal physics chemistry biology science or technology. Hape se Quran ya ka? Yunus, chal so cha? Yunus. Yunus Quran ya ka? Allah zat ki wahdahu la sharik li. Ek ise sifat ki wahdahu la sharik li. Allah tala sar zat ki sharik ka? Nashta. Zat ki sharik ka? Nashta. لیکن یونس کے قرآن نہ پزر کے پسینہ کے پگوگل کے پجگر کے قرآن نہ زیور کدہ اللہ کلام محفوظ کر اللہ تعالیٰ دا خپل صفتی نمونہ خپل صفتی نمونہ چا اللہ رحیم دے کریم دے غفور دے شکور دے القہار الحفیظ الحافظ اللہ دا خپل نمونہ یو نمرہ واقص تر دا یونس نم سرے یو زیکر نن نپس بار دی یونس نوائی نن نپس بار دیتا حافظ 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 یونس وائے سموائے حافظ Happy Yunus, but so Kasan Janet Tabuzi? Tawajjo.
او دا جماعت کې چې امام ته قاری سي ته ګول امام ته کوم سړي سپک نیب نه کیږي کنه ایو دي شي دا خزي واره دا د جماعت متولي دا د جماعتونو او مسجدونو مشران چې دا امام ته پرن پرن کیږي زه دا بالکل شکم شد دا کوم توجه دا چې امام ته کوم سړي نیب نه کیږي دا ټیک کور کې خزي واره دا زموږ تجربه ده چې اون پیژن چې سړي جماعت کې امام ته نیب نه شو بس وته وایو او ماغه یې ستاتور خانی ملکی چیر میں نے خون سے کہا جب کا و قرآن دے خادم دخ تو خور و تنوسی سبحان اللہ تیرے قرآن دے خادم نسا خبر توجہ سو کسان ببوزی لس کسان بکم کسانی وجبت له النار کسان یہ بات پرانی ہے علماء دیوبند کی بات ہے حدیث کی بات ہے پرانی کیونکہ پاکستان نیا ہے تو نئی بات سنو